دلته یو دا تاسو وینئ دا سره د اسلامي کالج علاقه نه دي او دا بهر د غون پیښور نه چې کوم دی نو دلته خلک چکر له اوس راځي او دا چې کوم ګولي داودي اگزیبیشن دی دا ګولي داودي فیسټیوال دی دا ډیر زیات خوند کوي موږ راغلي یو دي سو د ټیم واسلې دی د فیسټیوال د برمغو انجوای وکړو تاسو خو ګرو محمد ابراهیم او په دې وخت کې منګه میر افلان شاه او ثاقب علی خان سره ولاړیو او دا د پېښور فیسټیوال دی دا د پېښور کې ډیر کم دی نو کې دا ډیر مناو کیږي او په دې کې د اسلامي کالج دا اسلامي کالج کې هر کال مناو کیږي او کال کې دا یو ځل اسلامي کالج کې او اوس په دې کې په خپل مت تاسو د ګلنار تخیمه ندی په مبارکه باندې تاسو میر افلان شاه سره څه خبرې وکړي چې دا دغه په مبارکه بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې پېښور ته کولو کا شهر ویل کیږي کنه دغه شان الحمدلله هر کال دا روایت چې د ګلون له منو درې سجاوالو د خپل ټول کالج په ګلون باندې مزین کوو دا روایت چې د اسلامي کالج برقرار ساتلی دي تاسو به ابراهیم دا ویو خو ډیر زبردست ویو ده الحمدلله دا موږ سجاو کړی د خپل کالج او هر کال دا موږ دغه شان روایت برقرار ساتو د بلی داودی اگزیبیشن کول دا نن ثاقب علی خان بھائی اوسو تاسو ته کوم چې دا د موږ خپل کلی والو دی دې په تاسو دې اوسو خبرې کی چې ثاقب بھائی تاسو د دې په اړه کې تاسو دې څه خبرې کی او دا په کال کې فیر دلادي او سټوډنټان په دې کې انټرېستینګ دی کنه دي او بالکل څنګه چې زموږ ملګری وي اصلا دا چې کوم دی د پېښور ته چې د سټي اف فلاورز وی وی کنه څنګه دا شان دې سمه غوړي چې کوم دی نو بداد په خبر د کار روایت چې کوم دی برقرار ساتي او هر کال بدی کې ګول داوودی سلیبریشن چې کوم دی دا کیږي اگزیبیشن کیږي ګول داوودی تا په بوٹنیکل نیم د دې چې کوم دی نو هغه د کرایسنتیمم او دا هر کال چې دی نو په اسلامي کالج کې دی اگزیبیشن کیږي او الکانې ډیر زیات په ګڼه عدد سره دا چې کوم دی نو دا اپریشیټ کوي او دا جوین کوي نو دا ډیر زیات یو ډیر پلس قدم دی زمونږ په خیال باندې ځکه چې سټوډنټان چې کوم دی نو دې سره خو یو دا چې ریفرش هم شي او دویم دا چې روایت هم دې سره برقرار ساتل کیږي د اسلامي کالج نو دا خو ډیر یو ښه کار دی ٹھیک ده او الکان ورسره ډیر زیات ریفرش شي ٹھیک ده مهرباني مهرباني او ته تاسو ته د اسکرین په دی ویو باندې به دا پورا د ګلی داودی چې کم په دې کې منظرونه دي او چې کم خسته دي نه او د ګلونو د تجاوټ ته ا دې ټول ویو به تاسو ته د اسکرین په دی ویو خیمه او تاسو ویډیو تر اخیره پورې وګورئ ویډیو ډیر انټرېستینګ ده سالي دي دي فيستيوال ده برمغو انجوي بكو سپيدي سره دي سي خي غنه ساقو ده پلس پوينت دي زياد زبردست بالکل خطا کي بتا اور ته دودري خبر په دي جاتا چي دا کتا نوم بار بار ويديو ګوري بورشي وي او يار تاسو سنه دي دي شي دا يوه دا تاسو نه دا سره دي سلامي کالج له کان ني او دا بهر دو غن په خبر نه چې کوم دي نو دلته خلک چکر له وس راځي او دا چې کوم ګول داودي اگزیبیشن دي دا انجوي کوي نو په دي وجواني او دا دي ول نور هم خایس کې اضافه وکړه نو په کار دا چې دوی دغه شان دي دا په ریګولر بیسس باندې هر کال کې دا کرایسنتیمم اگزیبیشن او
ځکه چې دې سره څه کېږي اسټوډنټان چې کوم دي نو هغه هم زیات ریفریش کېږي خلکو ته هم زیات چکر مکر ته روزي دلته کالج ته ټول پېښور خلک یوازې د کالج نه نو دې ته پکار دي د اډمنسټریشن ته چې دا ایگزیبیشن چې کوم دي دا په ریګولر بیسس باندې انولي کوي ها امونګا کومه دا ویډیو دلته راغلی وو ایگزیبیشن جاینوم کو او دا مونږ سونم ریفریش کېږو دي نو دا ټول چې کوم دي دا ډاکومنټري چې څوک جوړي دا ابراهیم ابراهیم د حل کلیوال میم دي نو دا ڈاکومنٹری غونډه چې کوم دی دا ابراهیم جوړي او د دې ویډیو جوړولو ته کوم ټول کریډټ چې کوم دی دا مونږ ابراهیم له ورکاوډ ډیر فنیو کو ابراهیم زمونږ هر یو مومنٹ کیپچر کو دا ان شاء الله زمونږ یو میموري مونږ وایي چې دا شان مونږ هر یو لمحه هغه مونږ یو میموري جوړ کو دا مونږ کیپچر کو دا مونږ د ځان سره محفوظ وساتو ځکه چې دا د کالج کال دوا وخی دوا کال هم نه تقریبا یو یم کالج ټول راغون کی دا مونږ د یو بسر یو سی باید شو لرونو په شان دي مونږ وایي چې دا هر یو لمحه چې دا مونږ محفوظ وساتو څنګه چې اذنان مونږ وی دا ټیم چې کوم دی دا ډیر زیات بیا یادېږي ډیر زیات نور دی لپاره مونږ غواړو چې مونږ خپل فایل ظاهر کو چې وړا شان ویډیو جوړ کو نو ابراهیم ډیر مهرباني ابراهیم مونږ چې زبد لړ کومنٹری جوړ کوم زبد خپل ټیم درکم دا ابراهیم مونږ لټیم راکو دا وچ تاسو چې کوم دا دغه دی ویډیو دا ډاکومنٹری دا بدل جوړ کوم او دا تاریخ په یو شارټ ویډیو کې را بن کما او د تاریخ په تور به تاسو سره کې دی یادونه په تور سبب دا ډیر زیات یادی ډیر مهرباني جانیټس تھینک یو